الله زاید تاسو چکچکې ورته وکړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو راغلو قدرمنو ته ښه راغلاست وایو په خپل راتګ سره. یو څلوریزه ده. وایي زه ستا ډالر څه کوم، زه خو د کتاب وږی یم. زه ستا ډالر څه کوم، زه خو د کتاب وږی یم. نه د رتبې نه د پیسو نه د جناب وږی یم. او نن که هر څومره دارایی او شتمني لرې ته، نن که هر څومره دارایی او شتمني لرې ته، یو ورځ به زه بیا د ذرې ذرې حساب وږی یم. غزل څه په دا ډول ده. وایي څه په نشو او څه په نورو آباد، څه په نشو او څه په نورو آباد، زما زړګی له ژونده تورو آباد. او زه خو هېڅ هم نه وم او نه مې څه کولی شولو، زه خو هېڅ هم نه وم او نه مې څه کولی شولو، نه چېرته تللم او نه راباندې کور و آباد. او خپلو خپلوانو تر نظره هم ښه نه راتلمه، خپلو خپلوانو تر نظره هم ښه نه راتلمه. په ما زړګی د خپلې ګرانې عادې مور و آباد. او چا راته وویل شاعر څه شاعري شروع کړه، چا راته وویل شاعر څه شاعري شروع کړه. د شاعرانو په نظر او په محفل د مینې زور و آباد. ما غریبګي به هم غزلې او شعرونه ویل، ما غریبګي به هم غزلې او شعرونه ویل، خو په ډګر د شاعري کې خلک نور و آباد. او رنګ ته مې مه ګوره زاهده چې روغانه یم، رنګ ته مې مه ګوره زاهده چې روغانه یم. په زړه لمبې ساتم په زړه کې مې بل اور و آباد. او یو بل غزل هم یم صابر صاحب خوش که نه وکړي. وایي زما د لارو تکاته پاته دي، زما د لارو تکاته پاته دي، او نور مې په لاس کې ګرانه څه پاته دي. ستا د یوې شپې یو جنون تیر شو، ستا د یوې شپې یو جنون تیر شو، زما خو لا اوس هم شخ باڼه پاته دي. او ستا دیدنونه به کېدل او یا به نه کېدل کې، ستا دیدنونه به کېدل او یا به نه کېدل کې، ستاسو کوڅو ته صرف درتله پاته دي. او زما او ستا د بېلتانه له ورځې، زما او ستا د بېلتانه له ورځې، رقیبان ټول په نس ماړه پاته دي. او زه به درتلم خو له همدې وجې نه، زه به درتلم خو له همدې وجې نه، ستاسې په کور کې لوی واړه پاته دي. او ساغر وایي ستا په ټکري لګېدلې غمي، ستا په ټکري لګېدلې غمي، زما په سترګو کې راڼه پاته دي. او زړګیه تا به خامخا یادوي، زړګیه تا به خامخا یادوي، د چا چې زړونه په ویاله پاته دي. او زاهده پام چې بیا ورونه ګورې، زاهده پام چې بیا ورونه ګورې، څوک چې له تا څخه پر غره پاته دي. ډېره مننه ته جوز خان.